أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين داية عموما دير مسلمانا نتياد دين او عام مسلمانان دا آیت دیر اوری خذ و نر تا وڑو لیو تا ٹولو تا دا آیت یاد دے دی آیت کے اللہ پاک منگتا یو خبر را کئی او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا بالذات اعلان ور کئی او مونگ پہ خبرائی جو ما ارسلناک الا رحمت العالمین چھ دا طول مخلوق دا پارمات رحم لے گلے او دا مو الا دا طالبان ہوئی دا حصر مانا ورکائی یعنی بالکل پہ طول مخلوق کے دا واحد ستا صفت تے دا بلچا صفت ندے چه تا دا طول مخلوق دا پار رحمه بیا عالمین طالبان وی دا عالم جمع دا نو یواز عالمم دا اللہ نما سوا طول مخلوق تا وی خودلتا دا جمع لفظ روڑا دا اشارت دیتا دی مبالغم دا او اشارت دیتا دی چه سمرت قسمون دا مخلوقاتو دی کاغد دریاب کے مایان دی کپ ہوا کے مارغان دی کاغد ازمکا و اسمانون او دا جمادات او کانی بوٹی دی کاغنور او سپومی دا او کے انسان دی او کپی ریان دی دا طول و دا پارت رحمت دی او زمانون دا رحمت دیر مانی دی رحمت میرا بانی تا وی چستا پا دی طول و میرا بانی دا رحمت دا اللہ فضل و کرم تا وی جتا پا دے ٹولو دا خدے ستا دے ٹولو باندستا دا وجہ دا خدے فضل و دا خدے کرم دے او دا غی وجہ دا دا راتلو سر اللہ پاک دا دنیا نا کفر و شرک ختم کر او دا اللہ دا وحدانیت و دا یوال سچا عقیدہ دے مخلوق تر و رسولہ انسانان و پیریان لگیا دی او دا اللہ ذکر گئی دخل عقیدی دا توحید سارا او دا اللہ پاک دا کتاب تلاوت کئی او منزون کئی او درسون کئی او دعوت او تبلیغ کئی او تسبیح لاس کی دیو خانقابون چلی او اللہ یا دئی او خلق تا اللہ خی دا جون دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا برکت لاغی وجہ صدا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لا تقوم الساعة حتی لا یقال فی الارض اللہ اللہ ارسو چپا محدد مکد اللہ نموی لکی گنو قیامت بدل دا اللہ دا جن مراد دا اللہ نمتشتل خدا عقیدی دا توحید ساعة ولی لکا مشرکان خود دا اللہ نمی اگی مخدہ منی ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض يقولون الله قد أتينا تبوزك إذ بك أسمان جاهد بيدا قرد يغيب الله يهوديا نيماني إيسايا نيماني مشركا نيماني داوي الله نم ندي مراد دا الله نم كي ترزو أمشتيشي وكي سجا عقيدة رسول الله مبارك قرد يجيبه كده نیکی دا اللہ ویبا خدا گورے یاو دے دل شرک نشتا او دے اللہ چکم پیغمبران را لے گلی دے غمور سر منم دے اللہ سپتونم منم او دا اللہ چی منتصوینو اغا حکاماتم منم دا قیدے سر اللہ وی دے قیدین بغیر خوب یہودیان بی
د دې عقیدې نه بغیر خو مشرکان بی، د دې عقیدې نه بغیر خو عیسایان بی، ټول به د الله نوم لي. نو چې تر څو په مخ د ځمکه د توحید د عقیدې سره د الله نوم اخیستی شي نو قیامت به نه راځي، او چې کله د توحید د عقیدې سره د الله نوم ختم شي نو قیامت به راځي. نو قیامت کې راشي څه چل به وشي؟ پیریان به ځمکه آسمانونه به ټوټې ټوټې شي، دریاونو باندې به اور بل شي، د بحار سجرت دا به د خوړ ټوکړه به شي، دریاب کې به قطره په بادلې کې لوکړه به شي، دا غرونه به داسې شي کل عهد المنفوش لکه په هوا کې چې دا مالوچ الوزول کېږي، او دا انور او سپومه د نجوم منقدره دا رڼا به ختم شي، ټوکړې ټوکړې به شي، اسمان به ټوکړې شي، ځمکه به ټوکړې شي. پته ولګېدله چې د دې ټولو کائناتو زندگی د الله د نوم سره ده، او د الله نوم د رسول الله د برکت نه دی. نو گویا کې د ټولو کائناتو زندگی د پیغمبر مبارک د برکت شو. رحمت نور څه ته وایي؟ د اسمانونو د ځمکې او د ټولو کائناتو جن الله نوم سره تړلې شوی دی. د الله دا نوم په دې ښکلې عقیده مونږ ته چا ښودلې دی؟ حضور پاک مبارک رحمت شو د اسمان د پاره چې هغه راوړلې شوی نه وې راغلې، او د عقیده نه وې راوړې، نن به قیامت راغلې. رحمت شو د ځمکې د پاره، د غرونو د پاره، د پیریانو د پاره، د انسانانو د پاره، د دریابونو د پاره، د کبانو د پاره، د میګو د پاره، ټولو له رحمت شو چې دا هغه نه وې راغلې او د خپل عقیده نه وې راوړې. دا یو بنو چې هغه راغی او د خپل عقیده راوړ، او تر څو د عقیده په مخ د ځمکه پاتې دا ټول به وي، او چې دا هغه راوړلې شوی عقیده ختم شي دا ټول به دړې وړې شي، ورسه به ختم شي. ځکه خو حضور پاک مبارک په بدر کې 318 مسلمانانو وسره، او کافران 1000، حضور پاک د سفر لاندې چې دعا کوي، پړې رزارې دعا کوي، هغه دعا کې یو ټکی وای، اللهم ان تهلك هذه العصابه، خدای ما خو مهنت او خواري مې وکړه، دیار لسکاله مې په مکه کې وکړه، دو کاله مې په مدینه کې وکړه، هغه وخت پورې د بدر جنگ تقریبا په دویمه هجره کې شوې ده، تقریبا 15 کاله مې الله خواري وکړه، دغه 318 مې پیدا کړی، دقه مې پیدا کړې دي چې دا تا ته مخامخ ولاړ دي، اللهم ان تهلك هذه العصابه، خدای کدا ډله دې هلاک کړه، لم تعبد الى يوم القيامه، قیامت پورې بستا بندگی بیا نه شي کولای. بندگی خو کیږي به يهوديان به امکي عيسایان به امکي، دا خو په مخ د ځمکه وو، لم تعبد د توحید د عقیده سره بندگی دا بستا نه شي، او چې د توحید د عقیدې سره بندگی ونشي مخلوق به ختم شي او برباد بشي او تباه بشي. ځکه الله پاک رسول الله مبارک ته فرمایي، وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، یوازې د انسان د پاره او د پیری د پاره نه، د ټول مخلوق د پاره د خدای رحمت چې قیامت راشي، ځمکه ختم، اسمانونه ختم، د فرشتې به هم ټول ختم شي، ارس به ختم شي. دا د پیغمبر وجود شو مخلوق د پاره، او د رحمت بلا معنا صدا، ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، د خدای کرم نوازی چې په دې مخلوق د خدای احسان راضی، کله راضی چې الله خوشاله وي، دا الله کرم نوازی او دا الله خوشحالی ستا د برکت ده. که ستا تعلیمات نه وې راغلې، په دې مخلوق به د خدای کرم نوازی نه و راغلې، په دې مخلوق به د الله پاک د طرف نه فضل او احسان نه وې راغلې، ډوډۍ به ورته میلاوې ده، خو داسې لکه مږې له چې سړی پنجره کې ډوډۍ ږدي. کافر له خدای روزي ورکوي، خو دې ته به کرم نه وې، کرم نوازی به ورته نه وې، دې ته به د خدای پاک رحم نه وي، دې ته به د خدای کرم نه وي، دې ته به د خدای فضل نه وي. د دې داسې مثال دی لکه مږې ته چې پنجره کې څوک وښې ږدي، نو مږې ته خو هغه ترسکونه ده، خشته ده، خوشبویه ده، مږې د سوړو نه ورپسې راوځي او په پنجره وردنه وځي، هغې ورته ګډېږي چې مونږ ته خوراک میلاو شوی دی، لیکن دا خوراک د مږې دپاره کرم نوازي نه ده، دا په مږې رحم نه دی، دا په ځمکې برکت نه دی، دا د چا دپاره دی چې دا مږه پېزه ګېره کړم او دا پې مړه کړم.
کافرانو لو بد عملو لچ خدای روزی ورکه ډیر خلق وی کنا زمون سکوم او زما لاس تنگ دی او فلان کی پکټ کې ناس دی پخپل اجر کې ډډه والی د مون نه کې یو روزی به سیاره ده ما وی سوچ مکه و دغه روزی کې د عادت ته به سیاره ده دا د مګي د پنجری روزی ده دی و ته خوشاله دی لیکن دا د نیوکه د پاره ده دی باندې خدای را د گمراهی زیاته چې پرې د چې گمراهی نور ډیره کی نګهانی به رو نسم قبر کې به تیر دی وخو او د دې کل جن او د دې بالغ د ډډې د پوجره کې چې بیلما ز پروت ته یا په دکان کې بیلما ز پروت ته یا په پټي په پاپ بغاړه بیلما ز پروت ته د دې بوتي به حساب کتاب دا رحم نه دی دا خدای رحم او کرم نوازی هغه د چې په مونږ خلکو د په مسلمان د ګوري دا خدای رحم او دا خدای کرم نوازی هغه د چې هغه په زمونږ د برکت بیا د مرغان مخوري زمونږ د مسلمان د برکت میګی مخوري زمونږ د برکت پاس دریاب کې در نمارغان مخوري ولی رسول الله مبارک فرمایي ګوروس وی پسولو کې میګیان او په دریاب کې میان د مولا صاحب د جون د پاره دعا غواړي معلم الخير خلقو ته چې نیکی خی اغله دعاګانې غواړي څوک ولا غواړي د مولا صاحب د پاره د عالم د پاره په سولو کې میګیان او په دریاب کې کبان ولې ولا غواړي هغې ته پته ده چې تر څو د مولا صاحب دی خو د پیغمبر راوړل شوي دین خلکو ته خی نو قیامت به نه راځي او که مولا صاحب ختم شو د پیغمبر راوړل شوي دین به ختم شي نو قیامت به راشي نو نه به میګیان وي او نه به کبانې بیا رحمت شو د میګیانو د پاره که نه شو چې د پیغمبر راوړل شوي دین څوک خی هغه ته دعاګانې کېږي زما رونو او ظاهری رحمتونه څه دي د حضور پاک جون وجود مبارک خو انسان څه کوي چې حیواناتو لام رحمت په حیواناتو باندې هم رحمونه کړي او کرمونه یې پرې کړي اوخ راغی رسول الله مبارک په جومات کې ناست و اوخ او جومات ته را روان دی او رسول الله مبارک خلقو ته خلقو دا اوخ منې کوي مې منې کوي نیغ راغی او د پیغمبر علیه السلام په دې غیږه کې دا سر کېښود او سر یې خور کړ او اوخ برلاره شروع کړه جړلې او د سترګو نه اوخ کې بیدلې حضور پاک او فرمایل وی دی اوخ مال فریاد راوړې دی د مالک راولې اوخ تا پته ده چې زما رحم دا پیغمبر دی په ما مالک ظلم کوي د ظلم نه مې دی بچ کوي اوخ تا اوس څه پته لګي چې پیغمبر څوک دی امتی څوک دی او جمعات کم دی دی او اجره مې کم دی دی او زما د سر ځای کم دی ټول عرص پرې دی او جمعات ته راځي ټول مخلوق پرې دی او د پیغمبر مبالغه کې خپل غاړه خورای او برړېږي چې مالک راغې وستا دی اوخ ما ته فریاد وکړ ته پې کار ډېر کې او خوراک نه ورکې ډېر کم ورکې وی او سیفټي کې ویلې وی ظلم مکوه د باندې کار کوه خو چې دې دمای تازه ای او کله چې دې دماو تازه ای نو کار پې بندوا دا نه چې پلاره روانه او دې ټخ ټخ کوي د کار نیو خستړی شي او بیا د بار د وړو نیو ته په چوکر اگر کې او دربې او دربې او دربې دربې ا غریب د کار نیو ته دربې ارو ورو قدم علی کورته ورسه او بیا په بار ورواچه دا ظلم دې د جبه نشتا خدا خدای په دربار کې خدای چی غوي کړه رسول الله مبارک اعلان وکړه چې دا سبا چره نه کوي اوخ له رحم شکر نه شو دا اوخ په برکت د ټولو سارو د پاره رحم شو اس باندې خر باندې به ظلم نه کوي کار ته الا دا سخر لکم الله تاسو له پیدا کړی دي تاسو له مسخر کړی تابع کړی دي او ظلم به نه کوي مړې با او به ولا ورکه او چې کله موړ شنو بیا ته کار الا او داسې وخت کې ته بار لرکوا داسې وخت کې ته ریړه لرکوا چې دې بیا هم تازه ای دانا چې خستلې شي او ته به د دور د تلو نه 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 دا د خدای مخلوق دی بې اجبانه مخلوق دی تا ته چغه نشي والي خو الله ته خو چغه وای کنه ظلم به نه کوي رحم شو د حیواناتو د پاره مونږ ته اعلان راکو تاسو وینئ کنه ډېر خلک یې اس په غریب د تلو نه ټوله ورځې منډې والي زخه اوس اس په د کار خلاصه شوې دا چنچان مې کیان راووتل او په خوا به نو په خدای یقین وکړه بعضې کوچوانانو به د اس په سر ډېر زیات ظلم کو چوکه به یې راغشتې او دربولې به او چابک به ورسره په هغې به والې او ان خطب ووته غریبانان او دا دربار به تېستل او هغه واګې به یې ورته نیولې په هغه واګو به یې شړقولې وسم خرو سره خلق دغه ظلم کوي
اشتیا وای خروله چې تاسو خوراک ورکې نه او چې دا خریلې نه اوس پړې نو پرېږي دي نو یا په پردو پستونو باندې ورشي او یا دا ډیرانونو باندې ګرځي نو دا خدای ظالمه اته سو وسو روپې ورځ دې پیو ګټره نو سل پیو خره کنه دا خدای ظالمه ولې ظلم کې دا ساروي سره ولې زیاتی کې دا ساروي سره تاله کارو کنو چې کارې دا لو کنو ظالمه څلک خوراک پیو کا کنه نه کوي حتیٰ کہ نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن تحریش البہائم چی سار جنگول بنا کہوے دا حیوانات من خلق جنگو کنا جنگو چرگان خلق جنگی دا سی جنگی کی دلتا خولا گزارا کی گی دا یو کال دا دی اٹک دلتا یو مدرسہ کی دا ما درسو پا ویسا کی او خو التا بچتا دا بار رو تم دی خلقو بدا چرگان جنگول یقینو که ما تا چاوی پا خپل امینه دی لیکلی لیدلی وی دی چرگانو لی دا تانبی نوکان خو دی سمر ظلم دی دو چرگان یو دی که او جنگی گی دیو بل نبی نیو بایی ظلم ندی دا زیادتی ندی ملزان جنگی خلق ملزان پا یو بل باندی دا سکی چی یو بل نا وخی و باسی و دا یو بل نویختو و باسی سپی خلق جنگی پا خدای قسم سپی پا لکونو پا کرولون روپو انامونا پیگی انامونا دا سی یو بل قطری قطری کی دا ظلم نده دا زیادتی نده دا مو ولی ظلم کو دا ولی مخلوق تبا دی مخلوق پا سارو ظلم کئی پا سارو رحم نکئی نو چه ظلم کئی رحم نکئی نو پا دی پیسا بسکے چیتی دا سارو پا وینو پیدا کی پا اگر پیسو بے سکے چی دے دا ملدانو دا چرگانو پا وینو باندے کما پیسا پیدا کی او دا سپو پا وینو کما پیسا پیدا کی خدای نے بختا لانا ہویا لے گا پیغمبر منع کلی دا نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن تحریش البہائم دا دینے منع کلی جس ساروی سوک جنگ گئی حیوانات سوک جنگ گئی ملدان سوک جنگ گئی دینے مکمل پا خواد چار شنبی میں لکی دا سے بخلقو ستا سے دا ملدان زی اوزل چا تطلیم پا خواد لیر زمانو شو التم دست قربانه ساروی غشته دا مرگری مرا سرم دا دی بدرخیل بادرخیل و دا کندی مرگری مرا سرم او ساروی ما غشته اغالی تولارو یخنی و سادر میوالی و ما سر پلاس که تسبیوی دا سی می علولی یو سالی راقی و جنگه یه لکه دا خدای ظالمه می دادی سوی اغا دا خیالو که دی سر مرز دی و جنگه نما و اورادی خواکا نو سادر موچت که تسبی موتر و استه نو مغری والی داسی اولی ما تنه گوری چی پتکی پتکی می آو یا نفع غرازو که خلک مولا دی گیره افتا او تا قربانه سارو لیره داسی دا خلق پدیم پخوا دا محله پدی دا خکی وان نوخار روڑ بانده نوخار روڑ بانده دا حال دی باقی دا خلق دو کسان جنگی خلقو پی انامون خو دی جواری جواری گناه نده تا پیسه دوم رخوا گره یو دی دا سپو پا وینو را گونده دا خدای بنده سپی و ساتا خکار دی و ساتا خکاری سپی جائز دی بلکل و ساتا او خکار پی که و دا تازی سپی خلق ساتی خکار پی که ملزان پی نیسی نور پی سی نیسی نور پی سی نیسی بلکل ساتا پیغمبر مبارک دی اجازت ور کلی دی گڑو چیلو دا پار سپی ساتا لیش چه گڑو چیلو سرمندی وی او دا سوکه دا پارم سپیس آتلی شه چه کم سپیس تا دا سوکه دا پاری بلکل دا دی دره سپو تا تا اجازت ده خو اغا سپو بانده برا هم که کرم بکه دوڑه والا ورکوا خوراک والا ورکوا بیا وفادار تی بل سوک نشتا مارغان که سوک پکور که ساتیم جوازشتا گناه ندا یو انسان پکور که دن نا مارغان ساتی یر خن دی بہتر ندا ذکر رسول اللہ مبارک فرمائی دا ذکر ندیو باسی دا مند ندیو باسی طول روز بدا غی ویخ پوری با ان خط بیغا مارغانو پسی خوی رس گناہ پکی نیشتا کسو پکور کے مارغان ساتی خیر تا وبال پکی نیشتا بہتر ندہ گوری دا ما پا خبر دان کوئی کہ بہتر ندہ خدا دا چی پری گی دا کہ دا مارغان ازاد جن تیرے تا سو پنجرا کی بن کی نتخ پکے گی کنخ پکے گی چی ازاد جن تیرے ہاں باز دا سے مارغان توتیانی چی اغا بار ازاد جن نشی تیرے رو پیشوگانی تخ دائی اغال وطیم نشی دا ٹپوسانی خوری نو کدغ توتیان موتیان ساتے پخ پل کور کے ساتا دیر خلق ساتی او دا غین بچی اخلیو پلکونو روپے خرسائی لیکن جنگول گناہ دا دا رسول اللہ مبارک پا حیوانات و رحم دا بچو پروزو کے خکار کول منع دا پا حیوانات و رحم
اسیران نے رسول اللہ مبارک پسے زور کھو پس سفر کے چرا لراز زیش و نبی علیہ السلام تا نو حضور پاک تا غو سیل گیا شو خبر و سرکی وید اللہ رسول استاد مرگر و ذنی ولیم او پا دے مخاما غر کے یو غر دے پاگی کی مبچی دی او گیری ما خلاصا کا جی خلو بچول پیول کھو هود هود دا حضرت سلیمان علیہ السلام سر خبری ندی کردی قرآن کی رازی ملا جرگک میگے خبری ندی کردی سلیمان علیہ السلام سر وغیر پا خبرم پیشوی دی یا ایوہ النمل ادخلوا مساکنکم لا یحتمنکم سلیمان و جنودو وهم لا یشعرون سلیمان و لخکر را روانی دی اغم دخپو لاندی چقلانی کی سلو تدنش فتبسم بالقولی ها سلیمان علیہ السلام خبری وردو مسکیم شوال سر وسیرال او پیغمبر مبارک موجوده ده ما تیر جمعه ده موجوده بیان ده تکڑی ده حضور پاک سره یه خبری اکڑی نبی علیہ السلام و تو فرمایل کده ده خلاصا که مورانشی بیا بسی تو خو زمانی ده ده مرگریه ویدا سه قسم برا تو خرم چی پا مخ ده زمکه و ده اسمان لانده و دوم را سخ قسم ده بلنی پی سخ قسم با اخری وی کده و اپس را نلم تالا نما ده خدا پاک ما دے خدے دا زکاة او دا اشر دا چیرمینان پا سب کے پاس ہے خلق خوشحالی گی ما دا زکاة چیرمین کا ما دا اشر چیرمین کا ما دا زکاة چیرمین کا اگا زمانے کی بیرا غنڈولم کولو تقسیمول بیم کول عشارین او دی زمانے کی را غنڈول نکیو تقسیمول کی چالور کی خپل خور دیلا خپل خور لا خپل رشتہ دار لا چی سوک والا اوٹ ورکی غلی ورکی او غریب ری دی دا زمان اوٹر دی دل ورکم دا زمان دوست دی دل ورکم دا زمان گواندی دی دل ورکم او دا باقی خ غریب دی خ خوار دی زمان خپل کار بکی مالا کوٹ نرکی خب پکی گئے ما خب ہم پکیوی دا ٹولنے ہاتھ خب ہم پکیوی زمان دا با پریدو اسے نا پچا بدو نا لگی زبا دا سوئے ما چکہ چر تیرانے لما دے خدای دا قیامت برد دا حرام خورو پا سب کے پاس ہے حضور پاکوی وی اختدر آلہ ادرول وی پریگے دا خوش اکلا چی خوش اکلا لالا اخپلو بچولے پی ورکل واپس رالا دائیو دیتا وفا ہوئے دا پیغمبر موجزہ دا لیکن رسول اللہ مبارک اعلانو کا وی دا نن نفس فیصلہ شوا چی دا بچو پا روز کی بخکار نہ کرے اسے دے دل تخکار کلا ولا لے دیکھلا غار کے وڑا بچی دی مفتو کے تباش مرغی دا پا جالکی بچی روڑ لی تا دا اویش تلا اخکار نکلا جالکی دو بچی دی او مخل اغیتا دوڑے نمیلاوی گی خوراک نمیلاوی گی تلتکی باوی ملا بش دا بدن کروی حتی که رسول اللہ مبارک فرمائی کم ساروی چی پا گیڑے بچی دی قربانے لے مالا دا مالا قربانے لے تبوری من توصول خود علی شویلی دوینزو متعلق رسول اللہ مبارک سمر رحم کرلی دی حیوانات خوب پریدہ رحمت للعالمین دی پا حیوانات و پا مخلوق رحم اخو دی دی ظلم بنکے زیادے بنکے دی سارو سرا وحل تکل بنکے لیکن وینزی غلامان سمر رحم کرلی دی زمانہ کی دیر غٹ رواجو دا وینزو غلامانو او دا مخ کی نارا روانو دا حضور پاک پا دور کی ندی شورو شوی اسی نا دو نوائی چی دا وینزی پا آغا زمانہ کی دی دا دا مخ کی ندی ابراہیم علیہ السلامو دا آغا مخ کی زمانی ندی سلسل را روانو لیکن حضور پاک پا یو طریقہ ردوی دا زادولو کوش شورو چی دا زادش چی قسم خوری نو کفاری سدا یو وینزا داد چھے فلان کی دے کہ کفارہ ورکے مرئے ذات کا فلان کی دے کہ کفارہ ورکے مرئے ذات کا تحصیب بار بار فرمائی مرئیان ازاد کے ازاد کے دا مرئیان خوشی کے دا مرئیان او کہ ن ازاد ہوئے نستاز سورونا دی اخوانکم خوالکم اوہو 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 تالیبان پی پی گی اکس و تشبیدہ اکس و تشبیدہ اخوانکم خوالکم ستا خادمان ستا سورونا دی فَأَطْعِمُوهُمْ مِمْ چِتَّسَ خُرِدْ آغِنَا دُوڑے والا ورک او چِتَّسَ آغُنْدِدْ آغِنَا والا ورک زان سرے کینا ما دوڑے تجودے ما کینا وستا مسلمان روڑ دے یو صحابی راغی رسول اللہ مبارک لہ وی زمان غلامان دی زمان خبر نمانی دی وهم
كيف منهم يوم القيامة؟ قيامت برز بزمور دوی سما ملے. رسول الله مبارک و دسوی وی چه غیستا خبر نمانی دا گناه دا چه تی وحی دامخن دی گناه دا نو دا قیامت برز بی ساب کتابوش نو کداغی نافرمانی استاوال برابرو خو نستا سشو نداغوی سشو او کداغی نافرمانی زیادا وا او استاوال کمو نستا فیدا شوا خو کدا اغوی نافرمانی کما وستا وال زیاتو نو دا قیامت پر از بتانا خدای دا غید پر بدل لی نو صحابی چه غکڑی پا جڑا شو چه نافرمانی خو واقعی لگئی وال خو دیری نافرمانی خو دوم را نکئی تو تا مال پیر اولا و غلق پا قلار لال شی زر رو نڑی پا قلار روڑی دا خو دیر معمولی نافرمانی دا او تو تا کو تکو نیسی تو مال دا شیر اولا و غرط دروب ہوئی چه دا شیر نشتا ها؟ نو تا دا خودم را نفرمانی نر دا کار پا خپلم کولشه او تا وطکو تکونی سی امور و پلار ورطا کنزه اصال حبی پا جلا شو وی دا اللہ رسول دوی ما نشتا دا مور دوی اغا دادا چه با دامرایان ازاد کم وی دا خودی پا نوم می ازاد کرده ستاس و متعلق ما سر حساب کتاب کی مرض وفات کی فرمائی ما ملکت ایمانو کم نصبا خلق سمر ظلم کی افسر دخپل ما تحت سرسوم رزلوم کئی اشتیا ہوئی چلے خبر اشی لکل پیو کی تمہیں دے دینا چترال تا بدل کلی لکل پیو کی تمہیں رے دینا دیر اسمیل خان تا بدل کلی ایزا خود ہے ظالم والے ظلم کئی زمان خبر ہے ندا من علی خیر دی پا نصیت و تا ہوئی چی بدلے نزدید جلی تے زان نے لرے کا کنا بل دانگر آو افسرانم دیا دی بظلمنا کئی بازی نوکرانم ظلمنا کئی ہم سایگانو سر منسونا ظلمنا کب او دی مزدور سر سونا ظلم کی مزدور سر زیادتی نکو مونگا رشتی آوائے پورا پیسے ورکب نا مزدور نا پیسے مونگنی سو اے دا مزدور نا پیسے نیس اے دا بٹیاری پیسو تا مونگنا سو بٹیاران پا دی اوڑی کی مونگل دیگونا پاکھے کی پا دی اوڑی کی آسان کار نی دیکھ پا خول بے خیودی دا غریب چاہیے اگر خشاک دل ٹکڑی ٹکڑی کی اگر اورونا دل بل کی نبیا و غریب سراشی حساب لوی سبارا دا مجھے سباراشی مولا بلو رد راشا رامنڈی بابا نوچھے بیا و سرط منگا تاسو حساب کتاب کیو نو دا اگر حق منگوو دا اگر خوالی منگوو مالا خیر دیو مالا یر لگیو مالا گزارکو لکا پریگی دست ورکا لکون روپے دیو لگولی نو سپکی را دی غریب شکر دا نایان غریبانانو پا دی کسو کی گردو او دا طول خطو ندلویشی او دا وادری پا دی غریب خشتا دی دا میلمان را لدی را غواری دا میلمانو تا دیو بود دنی ولیوی دستارشتا پا دخشتر و پا دخولی دا مالا یرا دا ضرور پیوالا نکنه رو ری مالا یرا بس گزاره بکر کر نو خونیک بختا پینزه لکه دیو لگولی نو ورکا دا لکه نیوشل دیر ضرور پی ثواب با دیوشی خیرات با دیوشی کر رسول اللہ مبارک سے فرمائی وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین افرمائی که دا مزدور خوالا نیوچی شوی نو مزدوری والا ورک تر سوی اخوالت نیو چشوی مزدوری ورکا او سوی اوہو اوہو خطرناک لفظ دی انا خصمهم یوم القیامة دا قیامت پرد با دا خدای پا دربار کی دا مزدور دا طرف نزج تاثر جن کو قیامت پرد با دا مزدور وکالت سوک کی رسول اللہ مبارک دا خدای پا دربار که چی یو خواد تو لاری بل خواد مزدور دا پار رسول اللہ مبارک و لاری من ظلم کیو کنم چول روگ زیادی کیو ترکان سر لور سر نئی سر بٹیاری سر دا موگ زیادی کیو پا خواش کن کیا نو خلق و لبیدہ سانوی سرون اگوی سر زیادی بول مشران خوب قسم پا خدای مشران ورلا دی خلق اللہ دا غور کردی دی زمکی ور کردی دی زکا خو رزق کم خو خوشحال تو لب جمعات کے ناس تو
باقاعده دې خلق له مشران او زمکه ور کړی و زمکه او دې خلق له مشران جوار ور کول غنم به ور کول ګړی به ور کول خشاکونه به ور کول دپر له ټیکو مې اوس کم دي چته هم لیدل چې چته دا بټ یاری یاد نه یاد لور په وګه باندې چته ګړ پرتی ور وړي ول چکه هم نه ور چکه ګړ توبه وباسا دا حضور پاک فرمایي چې قیامت پر د مزدور د طرف نه بزر وکالت کوم نو مزدورم ته اوس خپل زور وباسي چې په ګوټ شروع کې نو بس خاوره وره چې په کابل باندې خو کابل مبل نه پرې کوي نو وی راشه تم کې خو زم د سره کوم دا غسر نه راختا شي په جوګ چودې بل سر ته تیوزي یقین په خدای وکړه کابل لټقم ور کوي خاوره رالی یو یو دین او په بل دی پاسه غورځي یو دین رالی په بل دی غورځي هغه ارسلان دې پراتی داسې باندې کوم ذاتی باندې کوم د سیرت د پیغمبر بیان به مونږ کو خو مونږ به د حضور پاک په سیرت عمل کو چې پیغمبر مبارک کوم دین مونږ له راوړی چې مونږ هغه دین باندې عمل وکړو عمل یقین په خدای وکړه دومره رحم والا ذات په دنیا کې چې ته نه دې تیر شوی کم چې زمونږ د دواړو جهان مبارک سردار تیر شوی پاک یې رحم کړی کرم یې کړی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ دا خیبر پہ غزا کی اونے ولی شوا وینزا و وینزا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لرالا وینزا و وینزا چے ساتین و ساتلے شی وینزا سر چے ملاوے گی ملاوے دے شی وینزا با دے کورم خدمت گئی بار با دیم خدمت گئی د وینځي د مخ او د لاسونو پردم نشته او د سر پردم نشته ګرځي با د سلو د وینځو یو شان صرف خېټ او شای عورت ته باقی ګرځي خدمت په دی کوي حضور پاک کم حیثیت ورک واه واه ام المؤمنین او ګرځول د مسلمانانو مور او ګرځول او نکاح وسره وتړ بغیر نکاح ساتل شو په شریعت کې وینځ به نکاح ساتل شي نه آزاد اکړه او ام المؤمنین او ګرځول د مسلمانانو مور د عائشی بی بی او د عمر د لور د حضرت حبسی بی بی برابر اکړه حضرت جویریه رضی الله تعالی عنہ وینځ وا په جهاد کې اونې ولې شو رسول الله مبارک سره چلو آزاد اکړه او نکی پی او تلالا پا حیث دا وین دیم ساتلی شوا نا نا ازاد اکلا او دا مسلمانانو موری تی جوڑ اکلا ام المومنین تی جوڑ اکلا حضرت زید ابن حارسا غلام و غلام زید ابن حارسا او پا اصل کدا غلام امنو پا خواب دی خلق و ظلمنا کل پر دی والا بے تختول و خرسول بے دی چارا تختول بیا پا حضرت حکیم ابن حزام اغشتے اغا بیا حضرت تقبل تروتا حضرت خدیجی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تبا خلیو حضرت خدیجی حضور پاک تبا خلیو و مکہ مکرمہ کی دے نبی علیہ السلام خدمت ایک ہو یو زل دے علاقی خلق را غلیو حجلا یا عمری لا دا زید ابن حارسے اولی دا اللہ کہتا زیدی وی او دا حارسز وی او یا لکه تا پس خستا مور و ستا پلار دیر جالی یا خو ما شمرا تختول شیر بس اغا خلق چی واپس پل وطن تکری تلال نو مور پلار تیوالا الو بین ویستاس واغا بچی خو مو پا مکا کی ولی دی او مکا کی دی چا سر دی دا بنو حاشم سر دی بنو عبد المطلب دا پیغمبر علیہ السلام خاندانی و تیاد کو بس اغوی باندی خو اختر شو کنن چی او خوز مو بچی پیدا شو اس باور چو پل بچے برا ولو او کپا پیسوی پا پیسو بیرا ولو دا سی خوش آلے و اختر شو پے چی چا تا دخ پل بچی دخ پل دوی پتا ہو لگی نو رو رے مراغے و ترے مراغے ور بس او بلا توفے تحائف امرول نقد پیسے امرول چانے تپوسو کو حضور پاک و تشاہد کو یو زید دس سر دے نبی علیہ السلام لرا لکے ناستا دا سی سپتو نے دا حضور پاک شورو کل دا سی سپتو نا نبی علیہ السلام او توفیق تحائف امرونا و تیویس مقصدم صدی تاسو زمادون سی پتونا شروع کرد سو چلی وائے
ویدا مون یو بچی دے مون نچا معشوم تختولے دے اتا سر مون تا چا الوی چ دلت دے بس مور پلار ما نے اختر دے او مور پس ډیر زیات خپد او پلار مور دے سر وی خطو باسی دد پیغام کی مون تعالی راغلی او ار سمرا پیسے چ غوالی مون دل درکو خو ته میرا بانیو کدا لک مون لرا رسول الله مبارک اون دے رحم وی داس خبر بے پیسو ستاسو یو روپے دے نہ ساسو بچے دے گوزیں اجازت دے خوزی را غوانم یو خبر دا تکوم که تاسو سرت تا بے پیسو ستاسو دے خو گوری کنه تا نو پزور بے نبوزیں ما شوم ندے اس لوی دے ما شوم دا سے بیم در که اس لوی لک دے نو که دا سرنت پزور بے نبوزیں که تا بے پیسو ستاسو دے اغیوی بسوش و خبر اغیوی که مونگو تا دا مور و پلار ال دا جڑا ہوا یو دے بسک باتی که زید ابن حارسی را وی زید دا سوک دی ویدا میتر دی ویدا بل سوک دی ویدا میرور دی ٹک دی وی آو تا پسی بچی را گلی زما دا طرف نتا تا بچی اجازت دی که تدوی سر دی زلال شو سر مور بگوینی پلار بگوینی ترغیبی مولا ورک مور دا پسی جاری ترم ولا ترغیب ورک چی پلار دا پسی جاری مور جاری رورم وطا وی زید ابن حارثه وی زخو نزب ولی نزده مور ازاد جون پریده غلامی خواخه خواه مقلا او خیال خونه مال خوده در رسول الله مبارک اون پلار را کرده ده پا حاری سسکو او مال خوده پاک در حضرت خدیجه پشان مور را کرده ده پا خپلا مور سکو او مال خوده در حضرت زینب او در حضرت فاطمه پشان خوین دی را کرده نزه په خپل خویندو تاسو سره یا زیدا مکه وګوره مکه و موږ د پسې راغلیو اړه مستړې کوي مال چې خدای کوم جنت راغلی دی راکړې دی ته جنت نه پرې دم رورې و یا غو اکثر مو وی زید قما قال دی غلامی خو حکړه آزاد جون دی خو نه کو غلامی خو حکړه قما قال دی خو رستم مم ته پتا ولګی دی چې زید زمونږ نو خيارو اگر غلامی خو خ نه کړه د رسول الله مبارک غیږه خو حکړه نو د پیغمبر مبارک رحم تو ګوره کنه حضور پاک اعلان وکړه وی دنن نه پس به زید زما بچی دی زید ابن حارثه بنا وای چې زید د حارثه زوی زید ابن محمد بوای چې زید د محمد زوی صلی الله علیه و سلم دیتا مینا وای دا سے خاندان کی داخل کا خپل زوی ته جوړ کا چې رسول الله مبارک فرمای زما د خاندان نه د آدم علیہ السلام په اولاد کې قیمتي خاندان بل نشته ور خاندان زما دا نسب نه وی خدای دا نسبونه چرن کړل نو په بهتر نسب کې ز پیدا کړې ما نو دا حضور پاک دا نسب نه بهترین نسب بل نشتا نو رسول الله مبارک خپل زوی کا خپل زوی خلق به زید څوک کم زید دا محمد زوی صلی الله علیه وسلم او په ټول قران کې دا یو صحابی نوم نشته نه یو صحابی نوم نه دی راغلی ما سوا د زید نه فلما قدوا زید منها وطرد زوجناکها په محبت سره د کافرو نومونه راغلی دي خو هغه په سختۍ راغلی دي هغه د عذاب په بنیاد راغلی دي د مسلمان نوم چې راځي په خوشحالۍ به راځي د پیغمبر نوم چې راځي په خوشحالۍ به راځي د صحابي نوم که راځي په خوشحالۍ به راځي د یو صحابي نوم نشته ما سوا د زید بیا وروسته حکم راغی چې یاره پردی بچی به نه بچی کوی دلته مته یو دینی مسله ویم بل پردی بچی به نه بچی کوی ډیر خلک یې بچی یې نه نو خور ولا زوی ورکی رور ولا زوی ورکی د ښځې خور ولا ورکی د ښځې رور ورکی د خاوند رور ورکی د خاوند دا ګناه ده په شریعت په یو له بچی بل له ورکول شي چې پی ولا ورکا لیکن خپل بچی بل له ورکول بیا سبا په شناختی کارت کې هغه پسې لیکي پردی پلار پسې په سکول کې پردی پلار پسې لیکي دا غز وی شي دا غ د خزر وی شي ګنا دا ګنا او حرام په سلور مذهب ګنا او حرام ده ناروا دي که پردی د ستر انتکیږي که جنې د ستر انتکیږي کالک د ستر او پردې تکیږي زموږ خلکو کې دا یو رواج
ما شو ملوي كي لك جا خداي در كتيك جا خداي در نك بس بقلار كينا دوما خذا وكذا شي بجي دي نشتا او يا خپل گزارا كا جا خداي در نك بس گزارا كا وكذا اسی پا گوان کی دا پر ٹھیک دا دروار خیال ساتا دا خوری خیال ساتا دا سرے لویا وا خدا بنے وجہ دا ما بچے دا میں خوری بتاو دا میں روارا دی تعلیم ہم پیو خدمت مو کا پیسے مو لا ور کو ادم والا کا دا ٹھیک دا یو خے گلا دا وسر دی خدا بنے وجہ دا ما بچے دے وے در پلان کی بچے دے سوک دا تپوس کی معصوم سوک دے خوری معصوم سوک دے روارا میں ما شوف لتا بوزا يسالي اي ماما ماما داري سوكتي لا متر بس تاقا سوا كوي تالا خدمة وادم ولو كا خرچان پكا وارس پكا خب رده بچه پا زوئي والي ني ولچه شناختي كارت كي ذان پسي ولي كي اخ پل جهدات كي بياغلي سور كي دا پا شريعت كي گناه دي نرسو دا حكم راغي ودعوهم لآبائي مواقصت عند الله بدن نفس وتا زياد ابن محمد موائي زياد ابن حارسة وتا صلى الله عليه وسلم دادا پیغمبر علیہ السلام پا غلامانو رحا قوین زو رحا دا حضور پاک کافر و باندے سونا رحا مکڑے بعض خلق ہوئی ویدا جہاد چکڑے بلکل کلی دا جہاد خود چا سرے کڑے لاول بیوتوی سلحیم کڑی دی مدینی تجراغی لنبی دا یہودیانو سر سلحا اکڑا میساقی و سروک حضور پاک مخبلا ورغوی رازے ما سر جوڑا ہوگئے خود جوڑی نفس اگوی نا کردے اکڑی دمرا نا کردے اکڑی چی پیغمبر علیہ السلام تے زہر واچو دمرا نا کردے اکڑی چی میچن پلی پر رسول اللہ مبارک را گردو خود جبریل علیہ السلام خبر کنو خدای تے بچ کن دمرا نا کردے اکڑی چی مکی تلال او دا مکی کافرانی پا مسلمانانو رو گردول ویراش دن رسر مم مرگریو دا بار نتاسو رشتیا ہوا ہے چی دمرا نا کردے یا قومو کی غصر ویا جہاد کیا کنے بکی دا غی مثال دا اغی وجود دا چی پا یو لاس کینسرو لگی ستا لاس تے لاس قیمتی لاس ترے قیمتی پٹیم دا گرمینا دا یخنینا صفیم ولکے خوچے لاس تے کل اسخاشو اقلاس پریکے کنا پریکے نو جہاد پیغمبر علیہ السلام کڑے دا کافرانو سرا و دا اغی کافرانو سرے سلحیم کڑی دی چا بوید را سرا سلح کم او کسوب بڑیر نا کردو نو بے خر سلح سرا کم خو ٹکس براکے جزیہ براکے چا اغا بوی او ٹکس او جزیہ در کم ویدنا ما سرا جوڑا چا کم بہت دلمو لکہ دا مکی مشرکان حضور پاک مبارک تھی دا مکین مدینی تراغی وکی دا مکین مدینی تراغی کورونے و تپریخو دا صحابو وطنے و تپریخو دا زمکے و جیدادے و تپریخو دا خزی دا دیرو نپاتشی پا مکہ کی ما شمان بچی را دیرو نپاتشو نو چی سلور سلور نیم سوا کیلومیٹر دا نلال غریبانانو تختے دا او کورونے پریخو دل مکے ڈک ڈک کورونے و تا پریخو دل ڈک ڈک بس پریگے دے گا داغی دا پاس بدوی مدینے تتل او دا صحابہ و پچراغا باندے بے اور ور تک داغی دا پاس جی پا مکہ کی کم مسلمانانو کم زوری ابے وال تکول داغی دا پاس جی کم مسلمان با پلار روانو او دیل با پا گوتو ورغنو آغا بے ڈباو تکاو بے نو سبا کئی من رسول اللہ مبارک بدا سے ورد نستی نو پا مکہ کی مولا پشال لری واچول صبر دتاو کا کنا نو پا مکہ کی مولا مرے تا پڑی واچول نو صبر دتاو کا کنا نو پا مکہ کی مولا مرے تا حضور پاک مبارک تا سادر واچول نو صبر دتاو کا کنا نور سو کی نو پا مکہ کی بلال سر سونا نخری کردی دی صبر دتاو کا حضرت یاسر سرم سونا ظلم کا پا ظلمم شید کا صبر دتاو کا بی بی سمیم پا ظلم شید کلا صبر دتاو کا حضرت خباب بیت پس کرو دا پاس قسم پا خدا سملاو پس کرو یو دلتے حضرت عمر تا تپوسو کا وی خباب تا سر خوڑیر زیادی شوی دی پا مکہ شریف پا کی یو الخورات ہوا ہے وی عمر ما نا تپوس مکا وزا مارا دیم لا نا تپوسو کا نو چی شاتے والا کمی سوچت کا وی خبابا وی دا سملاخو میں دا چاہت پا جون کے ندلی دلی پا دے کی خود دو گوتے زیم بیدا غنشتا وی امیر المومنین دا بے بوتلم دا ایمان دا وجہ
نو سکاره به گرم کل نو په ځمکه به خواره کل نو ده به په سملوله به هوشه بشه نو زما د وجود نه به د سرمن نه هغه اوبه او وینې اوبه دې د سکارو اور به مړ دا ارس رسول الله مبارک برداشت کل صحابه برالل او نبی علیہ السلام ته به شکایت وکړه الله رسول په موږ دا ظلم کیږي سوکو به یو مخ نه بل وطنی سه دفاعی جهاد امنو اقدامی خصوصا کہ خود دفاعی منو گزارا کرے عبداللہ بن مسعود صلی اللہ علیہ وسلم زیاتی شیوی ما کہنا دیکھنا درے کال دا دوارو جہان مبارک سردار سرد مسلمانانو پشے بی بی طالب کے تیر کل درے کالا سب اے خوڑل دا انو پانے بے خوڑے گیا گانے بے خوڑے دربونا بے خوڑے ما شمانو بے دلوگی دا در دلاسا کرکے والے و چغے بے والے کیو گیو او دی وسر سلام کلام اغشتل خرسول ارس بن کلو سوشل بیکاٹ دا ظلمون او شو کنه دی ظلمون تا نگوره او داوی چی پیغمبر مبارک جهادو کو چی تی مدینه تا لارل او مدینه تا تی کڑ یولو دی بیا و پس مالتا تل دی بیا مسلمانان دل تا غریبانان تا نکلیو نو داغی نپس اللہ و تا حکمو کو چی او جٹکا والا ورکول پکار سمیگی نا دا دا کینسر لاست دا اس پر ایکول پکار ری نو رسول اللہ بیا پیغمبر مبارک راغے اے دری سوا کسان و سر پا بدر کے اتو سر تورے وے اتو تورے دعا سونا دی دعا سونا او یا او خان او کافران زر کسان دی سوک نوس نو سو پچاس وی اور زر کسان دی او ٹول سر توری دی او وسوا و سر او خان دی او وسوا او خان دلتا او یا او خان التا وسوا دلتا دعا سونا دی التا او یا سونا دی او ټول سره وسته ده بیا هم لږ دي او کافر څونه ډېر دي لیکن د خدای مدد وسره او کم من فئه قلیله غلبت فئه کثیره باذن الله دا سه وټه کول چې اق او یا غټ غټ کافران مردار کل او یو له لاسونه او تر له مدینه منورې ته یوړ سمېږي کنه سمېږي د دې د پاسه یو انسان ده دا وکینو ته هغه د پیغمبر علیه السلام دې ته ګوره او دې ته نه ګوره چې دا په مکه مکرمه کې دیارلس کالې پې میچنې ګرځولي دام رحم دے چھے کم لاس کینسر اوئی او تے پرے کے دا پا باقی وجود رحم دے چھے باقی وجود با بچی دا قرنگ دا کم کافران چھے ہٹ دلم دی او ظلمون کئی دا مسلمانانو سرا او دا ملک دا کینسر دے پا نور مسلمان رحم دے دا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین اللہ قرآن شریف کی فرمائی حسر سے رہ فرمائی کہ تمہا در طول مخلوقات و دفارا مخلوق مو آیا بک مخلوقات و آیا در طول پر رحم ستا تعلیمات تر سووی تر اغی پوری با قیامت نرازیو کہ ستا تعلیمات ختم شو تو قیامت برازی زمان دا وجود دا زمان دا ایمان و زمان دا دین و زمان دا منزون و زمان دا روجے قسم پا خدای طول در رسول اللہ مبارک دا برکت دے دمارونو دا پیغمبر علیہ السلام پا تعلیماتو با عمل کوئے خواہ او کوشش با کوئے دا سوچ با من کوئے قبر کے واللہ کا زمان سوک پکاری قیامت پر دو اللہ کا زمان دا بچی و زمان دا خاندان و زمان دا مال و دولت ٹوپک و دا سیزون پکار شی التا با دی یو اللہ پکاری گی یو دا پیغمبر مبارک سفارش با دی پکاری قصاص من دا خدور پاک تابیداری و قومت دن دیر بل طرف تروان دی و خدا یقین دا خب او یا ریکم کلا کلا دیر امت لار بیدین شو بربن شو بربن دا پیغمبر مبارک دا سنتون دیر زیاد لرے شو دیر گستاخ شو امت نن دیر زیاد لرے شو دیر گستاخ شو نہ دا خدا پرواشتا نہ دا رسول پرواشتا نہ دا پیغمبر دا حیاء پرواشتا نہ دا عزت پرواشتا اللہ دے رحم کی مونگ بخپل کوشش کہو چی مونگ دا رسول اللہ مبارک پر نفس قدم لار شو دا روسی یو دیر زیاد وائے خواہ درود شریف بیر قیمتی شیز دعوان چه تب انشاءاللہ یو جمارت پا درود شریف بیانو کم دعاو کہا چه خدا پاک مند نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سوچا تابیداران جوڑ کی یا اللہ داغی پا نقش قدم امروان کی اللہ تب مند رحمو کی اللہ تب مند کرمو کی اللہ دا فتنو آفتنو نم پامن کی اساتے اللہ دا مصیبتنو نم پامن کی اساتے یا اللہ دوارو جہانو خیر و خوش علیم نصیب کی او اللہ دا دوارو جہانو دا غمونو نم اساتے بعض مرگری دی بیماران دی دعا وطاو کہ جے خدا پاک اللہ روح صحتون و شفا ورکی بعض قرضداران دی
زمون دا سے بازی دا پی خور یو دے بزن دوستان لاغری قرض داران دی دعاو کہ چھے خدای قرضو نا خلاص کی دا چا پا بل پوری دی دعاو کہ چھے خدای پاکے والا رو باسی دا چا کاروبارو نا کمزوری دی اللہ تی کاروبارو نا کی برکات واچے خدای تمون لدوالو جہانو خیر و برکات راکے خدای دا حاسدین و دا حسدن و دا شریان و دا شر نموساتے دا بد نظر و دا بد نظرون نموساتے اللہ کدا چاہ بچی نہیں تولا اولاد ورکے کدا چاہ نارینا اولاد نہیں پروردگار نارینا اولاد ورکے بائی زمان دا جمع دوستان دی عمری لروان دی سباس زمان بائی دوستان دی بادر سے برورو دا غمر گری دی دو کہ جے خدای پا خیر و پا خوشحالے و رسائی دی خدای دا قبول شوی عمال و توفیق ورکی اللہ بیا پا خیر را ولی او منگ تاسو طول خدای پاک دا بیت اللہ حجون لبون خدای ممرو لبوت لے کے اللہ تزا منگ دا رازش کدھا چاپا کورونو کے پرشتو کے روانے بھی خدای تاول روانے پر روغو بدل کے برحمتک یا رحم اللہ زیر شاہ استاد اپرات شروع خدای پا خدای بخی زیر شاہ استاد پر خ دعا وطاو کہ چل اللہ مخبرت نصیب کی اور اللہ دا خیرت خوش آلے نصیب مارو خیلو کی اور زنانا دعا گفتنا اللہ تعالیٰ دی دعا قبول کی دا بل مرگری مارو خان دا غنی کو بیمار دے اللہ دے روح صحت و شفا ور امام کی جہ نماز کو لپیٹ کر اس پر بیٹھنا خیر دے کرابین گوڑی کی بغیر دران رختو نم پکینا ستیش اور پا کشبا دے موٹر سکل گاڑے رشتیش تو پا گرانمی خیر دے او دا بازی مرگری دی مدینو ستیت اپلائی کرے دا اللہ دی ولی کامیاب دی دیم دعاگانی غوڑی بیماران دی اللہ اٹھول لرخ سیاتو نو شفاو دی